Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. The second year hydrocarbon chapter organic chemistry دا start کړو. په دې hydrocarbon chapter کې زمونږ سره نړۍ چې کوم ویډیو لیکچر دی reactivity of alkenes. reactivity of alkenes آیا د alkenes نه comparison به موږ کوو د alkenes نه ځکه چې موږ alkenes صرف آیا دا more reactive دي که less reactive؟ الکیز اول څوک دي؟ الکیز لږ باندې په دې باندې لږ بحث کوو. الکیز ټیک شو. الکیز زموږ سره unsaturated hydrocarbon دي. unsaturated hydrocarbon چې په دې وسیله دي at least one double bond کم سي کم at least مقصد سره کم سي کم bond په دې کې سره موجود. ٹھیک شو. This type of unsaturated hydrocarbon ته به موږ څه وایو؟ unsaturated hydrocarbon ته به موږ alkenes وایو. دلته دا unsaturated مقصد سره دلته دا unsaturated مقصد دا دی چې فار ایگزامپل زموږ سره یو کمپاوند دی، دا کمپاوند دی CH2 ډبل بانډ CH2. دا unsaturated مقصد دی ډبل بانډ. څه مقصد دی؟ ډبل بانډ. ګوره د unsaturated مقصد دوه دي، یا به ټریپل بانډ یا به ډبل بانډ. خو الکین ډبل بانډ هایدروکاربن دی، ډبل بانډ هایدروجن کنټینینګ کمپاوند دی، مینز unsaturated کمپاوند دی چې په دې کې به at least one ډبل بانډ وي. که دغه بره دی او که دا بره دی، دا یو دی، دا زموږ سره سره دا زموږ سره الکیز دي. دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ ایتین وایو. څه ورته موږ وایو؟ ایتین وایو. دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ پروپین وایو. د دې نه علاوه نور اگزامپل هم شته، بیوټین هم شته، پیټین هم شته، اکزین هم شته. خو اولنی چې کوم ممبر دی د الکین هغه زموږ سره څوک دی؟ هغه زموږ سره ایتین دی. ها reactivity of alkene باندې ذکر کوم. دا موږ یو ټچ ورکو الکین. reactivity of alkenes کې زه دا یو سټرکچر زه دا کوم تاسو ته وښودم. ګوره زموږ سره کاربن دی، د کاربن په اخرنی شیل کې سلور الکترون دي، نو سلور داسې لوبونه جوړ کړي. څه جوړ کړي؟ لوبونه جوړ. مقصد د دې دا دی چې یو پکې سره یو پکې اس دی په ایکسایټډ سټیټ ازل راکوما، او درې پکې سری درې پکې پی دی. یو اس شو، ٹھیک شو، دا اس دی او دا زمون سره سره پی دی، او پی زمون سره سره اس یو دی، پی 3 1 2 3. ٹھیک شو. دې ته سوچ کوئ. دغه شان دا بل کاربن زمون سره سره د دې بل کاربن هم زمون سره داسې سلور لوبه دي. سولو باندې دغه شان سلور لوبه څنګه چې دی زمون سره سولو به جوړ کړي، سلور د دې کاربن هم سلور. دا کاربن څه چلو کی؟ دا کاربن راولګي، دا کاربن د خپل اربیټل سو کی د دې کې تیوریټیکل میکسینګ وشي. دا د اربیټل سو دی، د اربیټل نو دا اس راولګي، دا پی او دا پی د دې سره میکسینګ وکي، د دې دوه پیګانو سره سو کی میکسینګ وکي، او دا لاست نمبر چې کم پی دی دا د میکسینګ نه جدا پاتې. نو چې کله دا میکسینګ وکي نو په دې میکسینګ په دوران کې یو اس دی او دوه پی دی. وګوره دا یو پی خو پاتې شو کنه، نو sp2 هایبریډایزیشن دلته وشو. هایبریډایزیشن مقصد میکسینګ، تیوریټیکل هایپوتیټیکل میکسینګ ته. دا کوم یو چې میکس، دا کوم چې میکس شو دی اربیټل ته موږ څه وایو؟ هایبریډایز اربیټل وته وایو. موږ ته څه وایو؟ هایبریډایز یا هایبرید اربیټل. هایبریډایزډ اربیټل. ٹھیک شو. یا ته موږ څه وایو؟ هایبریډایز یا هایبرید اربیټلز وته وایو. او چې راکم څه یوازې پاتې شو لکه یو لتیپا ته هم کومه دې ته ان هایبریډایز اربیټل وایي. څه ورته وایي؟ ان هایبریډایز. څه ورته وایي؟ ان هایبریډایزډ اربیټل. ٹھیک شو. هایبریډایز اربیټل وته ویل کی. خدا به صرف په کاربن اټم کې ور هایبریډایزیشن په اټم کې دنه کې، دا په مالیکول کې. یو سمپل زه تاسو ته خبرو کوم. په خوا به داسې یو چې کوم ځګونو کې بودونه او پاغه باندې ټاپیانې ورخري، بلکې وسم داري واجتا. نو چې کله په ټاپیانې ورخري نو په دې بسره ماشومان وردانګي د ټاپیانې یا د بیسې راچوتي. نو چې راچوتي بعضي پکې سوي، بعضي پکې راچوتي کی، بعضي پکې راچوتي نه کی. دا بعض ولې راچوتي نه کړه ته چانس ملاو شو. د دې دا میکسینګ ولې وشو؟ دیو ته چانس ملاو شو چې میکسینګ وشو، او چې راکم پاتې شو دې ته چانس ملاو شو ویداوټ میکسینګ پاتې شو. چې کوم ویداوټ میکسینګ پاتې شو هغه ان هایبریډایز. هغه کوم چې ویداوټ میکسینګ پاتې شو هغه فار ایگزامپل زه دا وایم چې دا زموږ سره دی، هغه دا یو دی ان هایبریډایز. سره ان هایبریډایز دا یو دی.
او دا خو د یو کاربن دی کنه کاربن خو دا یو دی او بل کاربن دا دی نو کاربن دوه دي نو چې په یو کې ان هایبریډایز پاتې شو نو په دې بل کې به هم ان هایبریډایز سوي پاتې شوی لکه څنګه چې په دې کې دا پاتې شو مین بغیر د مکسینګ نو چې کوم کس دا کوم ماشومان ټاپیانې راټولي کی په خپل منځ کې باند وړي هایبریډایز شوي دي مکسینګ شوی هایبریډایز اربیټال مقصد دا دی د یو کاربن چې کوم sp2 دی دا به د بل کاربن sp2 نو دا د کاربن یو sp2 دی او دا د بل کاربن sp2 دی دوی په خپل منځ کې اورلیپینګ وکي او سیګما باند به جوړ کی او دې سایت ته فرض کوم وګورو دوه هایدروجن یو دانه نو د هایدروجن سره د هایدروجن s راغلی دی او د کاربن د sp2 سره ملاو شي دا هم s دی او sp2 دا هم s دی هایدروجن s دی او sp2 د چاري د کاربن د قشان دلته هم دیو په خپل منځ کې داسې کیږي چې چاته پکې چانس ملاو نه شو لکه یو کاربن او بل کاربن دیو په خپل منځ کې کیږي ما ډېر راملي وهله هم ماته دغه ملاو نه شو ټیک شو دلته به هم زم سره کاربن دلته هم زم سره کاربن دلته بس چلو شي دلته به داسې چلو شي چې دغه د هایدروجن چې کوم اس سره کاربن د sp2 سره د هایدروجن چې کوم اس سره کاربن د sp2 سره څه شي ملاو شي نو sp2 هایبریډایزیشن ما وشي څه به وشي sp2 هایبریډایزیشن به وشي اصل کې زه ریاکټیویټي سایډ ته راځم زم چې تاسو پوه شئ ګوره نو دلته چې را کم باند دی د باند ته پای باند او دا پای باند چې کوم دی دا پای باند د ساید وایز لکه ساید وګورئ دا یو ساید دی بل ساید دی د دې ساید وایز اورلیپینګ نشي ویلی سره ساید وایز اورلیپینګ نشي ویلی ساید وایز اورلیپینګ وته یا ورته داسې پیرالل اورلیپینګ ساید وایز اورلیپینګ یا پیرالل اورلیپینګ وته نو دا چې کوم باند دی دا بر باند دا پای باند دا بسوي دا ویک وی سوي ویک بوي د چانه دین د چانه دی بل ګوره دا کم چې سټریټ اورلیپینګ شوی دی دته سیګما باند وي سورته وي سیګما باند وي نو د سیګما باند نه بسوي لکه دا باند شو یا دا باند شو سیګما باند به کم باند وي چې دوه اټمونو په نیوکلیس په منځ کې چې کم الکترون رايوز شي دا ته سیګما باند وي نو ځکه زموږ سره سوي سترونګ وي نو سیګما باند بسوي دا به سترونګ وي د چانه د پای باند یا پای باند بسوي ویک وي د چانه د سیګما باند نو زمون سره الکین چې کوم دی په هغه کې د پای باندې د ساید وایز اورلیپینګ شوی نو په دې معنی چې کم اٹیک کوي کم سیس اٹیک کوي نو هغه ته الکتروپایل وایي سره ته موږ وایو الکتروپایل موږ ذکر کړو الکتروپایل موږ څه دی ویلو الکترون لاوینګ سپیشي مینز دا په الکترون باندې اٹیک کوي الکترون لاوینګ سپیشي دا په څه باندې اٹیک کوي په الکترون باندې اٹیک کی زکه وته الکتروپایل وي پیژنو به څنګه دا به یا کیټاین وي په کیټاین فارم کې وي او یا به ان د فارم اف سوي په نیوټرل فارم کې وي خو په دې کې به سوي ان د فارم اف نیوټرل فارم به خو د دې سره به د الکترون سوي کمی وي الکترون ډیفیشنسي نو دغه الکتروپایل به راشي او په سمانی باندې کوي په دې ډبل باند باندې به اٹیک وکي ځکه چې دلته رقم باندونه دي رقم سیګما باندونه دا خو سترونګ باندونه دي په دې باندې په اثر باندې اٹیک نشي کولای په دغه پای باند باندې به اٹیک وکي دغه اٹیک چې کوم نه دغه الکتروپیلک اٹیک دی الکتروپایل اٹیک وکړي ځکه چې الکترون سره بینه دا الکترون دی په دې الکترون باندې به اٹیک وکي په دې الکترون باندې نو چې کله دا اٹیک وکي نو دا ډبل باند به شپ شي سنگل باند دا به مات شي سنگل باند نو زمونږ سره د دې پای باند د وجنه الکین مور ریاکټیو دی دین الکین یو دوه پوینټونه پکې نور وایم هغه پوینټونه داسې دي چې دلته راکم ریاکشن وشو نو دا زمون سره اډیشن ریاکشن وشو کوم ریاکشن وشو اډیشن ریاکشن او ما تاسو ته دا ویلو چې اډیشن ریاکشن من کوم ریاکشن ته وایو اډیشن ریاکشن من هغه ریاکشن ته وایو چې په کوم ریاکشن کې سمپل اډ کېدل کېږي بل یو پارت نه ریموف کېږي دغه کمپاوند دغه مالیکول نه نو دلته صرف اډیشن وشو خو دغه اډیشن زمون سره کوم اډیشن وشو electrophilic addition وشو څه وشو electrophilic addition وشو means electropile electro چې electrophilic addition وشو نو ما تاسو ته په previous lecture کې دا خبره کړې و چې addition reaction it is the property دا به property وي د چا it is the property دا به double bond double bond یا د چا bond لکه فار ایگزامپل کاربن ترمنځ ډبل بانډ یا کاربن ترمنځ ټریپل بانډ نو د اډیشن ریاکشن د انسچوریټډ هایدروکاربن
دا دغه یو پراپرټي مینز د ریاکشن موستلی په څه کې کیږي په دې کې کیږي دا زموږ سره څه ریاکټیویټي اف الکین ریاکټیویټي اف الکینز کې زموږ سره الکینز مور ریاکټیو دي که الکینز مور ریاکټیو دي نو الکینز زموږ سره مور ریاکټیو دي ډیو ټو د پای الکترون دغه پای الکترون چې کوم دي دغه بانډ جوړ کړي دغه بانډ ویک دی نو په دې باندې اټیک په اسانه باندې کیږي او په اسانه باندې ماتیږي نو د دې د وجې نه الکین مور ریاکټیو دی د الکین